سلام با برنامه خوش آمدید من امین بابک هستم و مهمان این برنامه آقای دکتر اکرم خپلواک نماینده خاص رئیس جمهور در امور سیاسی و, و, سی و رئیس دالونشای شورای عالی صلح افغانستان صاحب شما آقای خپلواک سلامت باشید در نخست از حرفای شروع میکنیم که بیشتر زبان زده ما خاص است در جامعه دید بر این است که در حلقه رئیس جمهور چند نفر جمع شده و عامل بدبختی افونسان است و بیشتر بحران خلق کرده شما هم یکی از افراد کلیدی یلقه خوانده میشید وخه مې prezident کې عامل بحران امين القاس تشکر مننه حکومت د یو سیستم او د قوانینو له مخه کار کوي هر افراط واشخاص خپل وظایف د خپل صلاحیتونو او ورکو وظایفو او قوانینو پرناکه پر مخ کوي د حکومت مختلف ادارې مختلف وظایف د خپل سرایتونو سره دیږي په چوکات کې کار کوي د دې په څنګ کې چې جن نور مشاورین حقوقي په مختلفو برخو کې د جمهور لوخانه ورکلشوي وظایف هم ورسره پرمخطي اول جمهور رئیس هیڅ مشخصه حلقه یا مشخصه ډله نلوي بلکې د حکومت ټول اجراییوي او نور افراد وشخص د هغو مشخصو هدایتونو او وظایف چې د جمهور رئیس خنور کول کیږي پر مخ کوي او 4 5 نفر چې شما در ارګستین به شر گفتم شي کید پر تشکیل مې تر دې راه ده په دې موضوع د یو اتهام تر حدا په اړه بیل شکه چې د جمهور رئیس امنیتی مشاور متلقم خپل وظایف او صلاحیتونه لري د ریجمهور رئیس دفتر او مشرتی آ... درې مور خپل وظایف لري آ... دا په هر نظام کې آ... ریجمهور ته انځیکترین خلک وي آ... نور وزیران هم په همدې مهور او هم په همدې غو صلاحیتونه باندې کار کوي ځخ آ... په مشخصه وړه حلقه د ریجمهور په محدودا کېږي اغه ټول کارونه پر مخ پی مطلق نه ګورم بلکې دل ټول وظایف تقسیم شوی دي او کو تاسو باید زم مختلف مثالونه درکوم په مختلفو برخه کې چې په اقتصادي برخه کې کوم ضرورتونه او کوم مشاورین کار کوي په امنيتي برخه کې په حکومتداري برخه کې د دی ډیټر سانک نور مشاورین ری جمهور هم په مختلفو برخه کې لري منتها مشخص حلقه مشخص تیم در واقع خپل درست است که جمهور مشاورین متعدد داره اما در مورد نقش شما شما هم حتما شنیدین چون شن در این کشور زندگی میکنید بحث تعیین و تبدیلی که در سطح حکومت صورت میگیره بیشتر این بحث مطرح میشه که حاصل تر حلقه میگذره شما هم بارها برخی از ازای مجلس برخی از سیاسیون افغانستان بل شمه توافق کړل چې شما نقش اومده در تعینات حکومتي در ټول تعینات د ملي وحدت په حکومت کې د یو تفاهم او د مشورې لاره چې د مختلفو مشرانو مسولینو او هغه مقرري چې عقد اداری خدمات او د قانون لمخه د اداري اصلاحاتو د کمیسون پورل لري او حق مقررې چ په وزارتونو پورل لري لغوی لخوانه مشخص راځي چې په نظامی برخه کې هم یو نوي اداره جوړ سوی د چې هغه د ټول پروسیجر پر مخ وي او په مل... ملکی برخه کې خو د اصلاحاتو کمیسون او, او سی بی آر لاره ټول مقررې کې سیاسي مقرري چې هغه د وزارتونو د موینتونو په با اړوند باندې د ولایتونو په با اړوند باندې په دې با اړوند باندې جناب محب جمهور رئیس د ټولو حکومت د اول سبت مشران سره مشوره کوي او د افرادو په تاین کې د ټولو نظر مطلقاً د ملي وحدت په کوټ کې رئیس په د مختلفو کاندانو په اړوند بل شک اما برخی از مقامات ناکارا به شما مرتبط میشه چند پیش برخی از وکلای قندار و هلمند در رسانه بر شما اتهام وارد کرد که حتی شما والی هلمند تعیین کردین از او حمایت میکنین والی هم ناکارا است کارا و نکارا دا باید من فیصله و نکو بلکه دیگه کار کرد دیگه ولایت که او دیگه شرایط به نظر که د هر وزیر د هر پرد پر اروان بنده څرته ورسېږي د هلمند والی چې په ښاپو میدان ورده کوي او دغه مخکې په مدني ټولنې کې فعال رول لوبولایدا او ټول خلک دغه کار کار سره شنا دی په میدان ورده کې یو ل فعال ترنځ ولا نڅخو او نن هم په هلمند کې اګه چې د پصرايټونو پورې لري ترې حدا پوري چې د محلي اورګانو د اداري ارزیابي ده بهتره بوچ تاسو لوې نه پتونوکي چې د هلمند والی په کومه کټګوري دی غوي کار کړد او هغه میارونه چې د محلي اورګانونو ادارې په نظر کې لري د مختلفو والانو هلمند مننه اشاره کوم اعظم هم د هلمند په لور درته دا به تاسو لوې نه پتونوکي چې اې دی غوي په کټګوري کې دا والانو په کومه راغلي دی راغلي په هلمند کې د مدني فعالانو او د مدني ټولنې د قومي مشرانو دي خلکو څخه تاسې کولی شئ او بیل شکه کله کله محلی د ريک زين مسؤلین یا دلط په وزارتونو کې ستني مسؤلین یا زين امنيتي مسؤلین کله کله چې د زينو افراد او اشخاص او مشخص او غوختنو ته جواب نه وای نو هغه مطلق هم دغه سي چې اتهام واردنه کې نو 파رام خونه کېني زه هم چې مطبوعات وظیفه لري چې په دې اړو باندې هغه اتهامات چې دي واردوي هغه په مشخصه ډول راوړي داور چی د هلمند په تور د مثال تاسو هلمند یاد که بل هر والی هر وزیر وایي چی یو دوه او درې پنځه یې ناکامې دي اداري فساد کې کی، ده اما برخې از مقامات ناکام باز هم میگم که رب میگیره و هم رب داده میشه به سلیقهگرایی که در درون ارگ جمهوری صورت میگیره و در نتیجه سلیقهگرایی تعینات صورت میگیره و بالاخره مقامات هم ترټ دې راځي په دې مقرري د 66 سره لري په بنیاد کې چې مطلقاً هیڅوک هم نشوي ویل چې کله کله یو افراط چې مسلکي ذکر ورته ولري په یو اداره کې د کامیابی یا ټول وظایف پر اصول شپ په احسان توګه <applause> بنسرتورسی جمهور رئیس کله چې په کوم اداره کې مسؤلین ونټ وانيږي چې خپل وظایف سرتورسی یا ستونې مشکلات وي دوی پاړون اقدام کوي هڅ داسي دا ربه نوې چې الته د همداستونزوی او بیر دغه پاړ وان بند اقدام نشو موږ همي القر د درون ارګ رات میکنه مطلق خب اوق خپل وک ما نقل قور راز برادر جمهور میکنه په وضاحت نوم گرفتند کی کی ها صحیح مه قدرت استان د درون ارګ جمهورۍ وک ها تعین کونده استان او چقدر میتوننه کی کشور مدیریت وکنه ما مخقدر توری چې افراد او اشخاص د وظایفو پرینا کی مسولیت لري کلچري جمهور خپل ریځ دفتر ټاکی کلچري جمهور مشاور دو شورامند ټاکی کلچري جمهور په خپل سیاسي برخه کې خپل استاد نمایندا ټاکی کلچي وزیر د داخلي وی یو څوک وزیر د دفاع وی یو څوک وزیر د مالی وی قانون صلاحيت ورکړي اغه تین كوننده دي په قدرت کې اغه په اجرائي برخه کې خپل صلاحيتونه لري هیڅوک له دې څنګه کار نشي کولای شي د افراد تأثیر كوننده دي رئيس امنیتي ملي وګوره يا وزير د معرفي وګوره وزير د اقتصادي وګوره وزير د خارجې وګوره هر یو په خپل برخه کې خپل صلاحيتونه لري او قانون ورکړي او اغه تاکون کوي د خپل برخه فيه ورکوم کی کولای کیدې چې حکومت د دې کارو موفقه ست مطلقاً اغه په طور د مثال وزير د ماليه مطمئنا ته خپل مالی برخه مسولیت لري او صلاحیتونه لري یا وزیر د معرفت یا وزیر د تجارت یا هر وزیر چې په امدي اړه ونده یعنی کړه دغه yani اغه نوې حکومت ختنه ری جمهور پمخ نشي ولی خو ری جمهور حکومت خو تشکیل له همدغه افراد او اشخاص او ولده غی دارونه ده او خپل حکومت اقدامات او وحدت ملی د اقدامات موافق میدارین تر دې حدا پوري من پخپلو هغه اقدامات چې کلي مودي کامیابي او امو ته په حد زیاده کې چې شما قامياب ستین این هم نارضایتي او فاصله مردم با کوم فاصله اول بیر شکه چې د خلکو توقعات لحد ولدي افغانستان پرستنوي کلونو کې د مختلفو مشکلاتو سره لاسوګري ونده مګر کته چې په مقایسوي ډول وګوري چې افغانستان د 2014 سم کال انتخاباتو وروسته په کوم حالت کې و د کوم موقعیت کې او اوس په کوم حالت په موقعیت کې دغه دغه مقایسه کوي او ګوري چې په امنیتي برخه کې په 2011 2012 کې کوم امکانات موجود وو او په 2014 15 16 کې کوم امکانات موجود و د ټول هغه د چپای تاس په مقایسه د اولبرګو حکومت له کوم ځای شروع کوم ځای ته ورسیده په کوم پالیسوي کې کامیاب په کوم پالیسوي کې هدف ته رسیدلی مطلقاً من نشو ویل چې من هغه ټول اهداف چې ولس سره تعهد شو او هغه سره وري مګر هغه چې وا واقعیتونه دي او هغه چې حکومت موجود او هغه نسنه چې حکومت اوس کوم ځای ته رسیدلی ده ډیر لوی پاسلې ویل ده او په ډیرو لوی پالو سوي کې حکومت بر لا سيو کامیاب ده هغه دفاعي امنيتي قوه او چې یو وخت په 2011 13 فکر لس کېده چې وبنت وانيږي د افغانستان د ارضی دفاعو کې نن الحمدلله ډیر برلاسه دي نه په ټول پولو چلونجنونو کې سره لدی چې په اغه اندازات تخنیکی او ام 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 لوجيستیکی امکانات چې لري ته ضرورت نه رسیدلی په همدې له حساب په اقتصادي برخه کې په بهراني سیاست کې د نړیوالو ملاتړ برته د افغانستان د خلکو او د حکومت نه د ټول هغه مسایل دي چې موږ اهداف تر رسیدلی او درخ په داخلي بوبرباتی جدي هم ضرورت ودی شو د پساطو برخه کې هغه تعهدات چې سیو اﻧﻤنګ صرف د نوی دی بلکې مخت دی او منګ پدې نه توانه دی چې د پر سات مطلق مخنیوي کو او سوق د دا توخم نه لري چې په افغانستان کې دې پر سات مخنیوي پیو کالو دوه وروي کالو کې وس دربخشه په ثباتی سياسي یک بخش برمیګرده د نتیجی نارضایتي متحدین شمو او شراکوی حکومت په طریقه کې در ترکیه شکل میگیره شورا کو حکومت وحدت ملیاس موږ رئیس جمهور آقای احمد یوسف کی قبله نماندی خاص رئیس جمهور بود آقای اتمومت نور کوکنون هم والی بلخ است آقای موققف کی مونه ریښتت اجرایه است آقای سلیم خان کی سرپرست وزارت خروج است فکر میکنه کی نورزایتی از چی است واکه برنامه ګرده باندې بر انچه کی مطرمه شکه انسو طلبی درداخل حکومت مدرد د دی دیموکراسي مزايا پامده کید چی هر څوک د بیان د ازادي حق لري هر څوک په سیاسي اهدافو لپاره مختلف ائتلافونه او اتحادونه جوړول شي او دا د افغانستان اغادي دیموکراسي رښت ته چې باید منورته د احترام پر سترګو وګورو ټول ائتلافونه او اتحادونه چې د افغانستان د اساسي قانون په چوکاټ کې وي او د افغانستان د ملي ګټو د خوندیتو په چوکاټ کې وي باید موږ ترلاسه بې کووي او هغه ائتلافونو اتحادونه چې هغه د افغانان د بربړې خاطر لري هغه هدف په عین د تاله راځي نه اپوزيشن او حکومت او د نن حکومت سره من پتیرو پنځه رس کالو کې عین تجربه لري چې کله کله به د دا حکومت داخله نزدې د دا حکومت په افغانان کې یو په تور د سال کوم یو پراخ بنسټه حکومت یا یو ملي مشارکتي حکومت د دروغنوي ځکه چې ټول اقشار طول تنظیمونو ټول د لی پدې حکومت کې سهیم دي هیڅ څوک له دې حکومت نه بیرونه دی ښا په کوم برخو کې چې داول څومره سهملري د بل مسله ده ځینی افراد واشخاص چې د حکومت برخې او د حکومت د پالیسوی سره ناراضه دي د دوی حق ده د دې څخله کې چې دغه پالیسوی په کوم برخ کې دي د پالیسوی سره ناراضه دي او شکایت لري مېربندي وکي وړاندیز دی وکړو په دې حکومت سیاست حذف و به پیش گرفته دارد حتی اور مثال یو مثال تاسی ورکی چې حکومت په کوم برخه کې د حذف سیاست رزم پای احمد مسعود پس از برکنوری شنیدین در مورد آقای جنرال دوستم هم به اول رئیس جمهور هم ناراض است در بیرون از حکومت میبره و برالای حکومت تلف میسوزه ماوین سه احمد یا مسعود لمان او تاسو به تر بیږي چې کومي کومي کړنې وي چې سبب شولی چې بل خغه جمهور رئیس چې دیو پرمال مخ راغلو دی پرمال مخ مخې خستک د پختنلو یغینو بو کې چې کومې کړنې او د خپل حکومتداري کې چې په دغه مرغه خپل ته موجود کوم لاس ترولنه لرلې بلخره حکومت کله چې ریفورم راوړي اصلاح راوړي اصلاحات ترخته اصلاحات تر دونکو د اصلاح داسې نه دي پیغړون باندې کړه چې اداره مؤثر نه وي بلکې د نورو ادارو لپاره حمد پرمختګ خنسی په کاردارو اصلاحات راسي په مختلفو برخو کې او حتی هداچې د افغانان حکومت او د ملی وحدت حکومت نړیواله ټولنه سره کړې دي هغه د اصلاحاتو په مبنا دي قرارداد دو طرفه ده د نړیوالو ټولنو حمایت د افغانستان د خلکو سره هغه سپین چک نه دچی په 2002م 2013م او تر 2018 کالونو پور ورکول کیده نن د نړی هر کومک د شرایطو په بدل کېده او د شرایطو په پروکولو سره باندې دی وي کومکونه دي د افغانستان حکومت مشکلات لري چې هغه تعهدات چې نړیوالو سره کړی دي او د افغانستان د خلکو لپاره د کومکونو او د همت د جلبولو مسله ده هغه شرایط فرکی چې هغه شرایط خشارات حتی اگر بخواد به منتج به حذف شرکای سیاسی شما هم شد شرکای بلا مسألة. ده او د حکومتداري په برخه کې په امنيتي برخه کې په اقتصادي برخه کې اصلاحات راوستل شفافيت راوستل د فساد پس پرضد مبارزه د بل خبره ده جمهور رئيس فرد من الناس من حیثیت فرد من حیثیت سياسي دي د حزب نه اراده لري او نیکوي کته سو په دې اړوند وګوري تل هدف داده چې ټول اقشار په ملي مشورک شريك وي او ټول په دې کې برخه واله او د افغانستان متخصص کډرونه ته د حکومتداري په برخه کې چا څور کړی شي تر سو پورې له له روان بحران څخه اوسو آقای خپلواک در مورد پروسه صلح با آقای اکمتیار که شما رئیس کمیسیون تطبیق توافقنامه حزب اسلامی بودید شما از پیشرفت که آقای اکمتیار داشته به کابل آمده و آنچه که منتج شده به نتایج این پروسه صلح اول ده وړه خبرانه دا چې د حزب اسلامي محترم مشر لکلو نورستا د مختلف توافقات خواسي یو لوه کامیاب توافقات ته امداد دی د افغانستان ټول خلک له همدې توافقاتو نه په یو ملی اجماع کې راځي دی او لن د په کابل کې موجودیت لري د افغانستان د خلکو کې موجودیت لري او نقش شوم در کاهش جنگ په افغانستان کې جګړه مختلف اړخونه لري د حزب اسلامی اغه نقش چې په سیاسي برخه کې دا اغه نقش چې د جګړې کمیټه په برخه کې ته اغه نقش چې د سولې پروستل په برخه کې دا ليږې څخه من مطلقاً راضي او په دې عقیده چې من بدراتون کو برنامه په تطبیق سره د حزب اسلامي لهره جنګي او نظامي حضور نه چي دي لارې د دی قوي استفاده په نظر کني ولا شره مې باور سم کوي چې حضور اقای حکمت یار به تاثیر روی جبات جنگ داشته باشه با توجه به ان کې توکن نه داشتې دغه دي نظامي برخه یو مشخص کمیسون پر دې باندې کار کوي او تر اوسه پوری منګ په څلور ولایتونو کې مشترکاً کار کړي ده چې په یغوی ولایتونو کې مو اقټول برəsi تکمیل کړي ده او د برəsi نهایی نتایج به کمیسون مشترکاً فیصله وکړي چې هغه نظامی حضور چې د حزب اسلامی او د یغوی نه د سولې صوبات او د خلکو د حسین پر اوستلو کې پڅ ډول باندې ګټه کسل سو او څه پڅ ډول باندې موثر استعمال امو برخې ها به با باور راستن کې حضور باقه حکمتیا در کابل و پروسس سول با باقه حکمتیا دروست کې اقدام نیک بود اما نتیجه مثبت روی جبهه جنگ نه هات بشول اول یو یو شی بل بل هم فکر تاسو کې چې د طالبانو سره مصالحه چې راضی هیڅوک د پدې باندې متيقن نه وي چې په افغانستان کې بل جنگ خاتمه وي د جنگ خاتمه او مطلق صوبات راتل یو شي دي صورت نتج رسیدل بل شي دي دل ته ما مخ په در توری شي دي جنگ مختلف عوامل لري د جنگ نړيوال او سیميز عوامل لري مافيي عوامل لري نړيوال ترهګري لري دلته فعال دي د مخدره موادو مافيا فعال ده د معدنونو گروپونو فعال ده دا ټول په جنگ باندې یو ډول تاثیرات لري من باید لمړی بستر برابر کو بستر دا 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 او د اصول لپاره د اصول بستر منغ ته دا زمينه مساې دي چې منغ د دایمي ثبات په خوارسو او دایمي ثبات د یو قوي مستحکم حکومت په وجود کې را دي چې دغه برخه کې باید کار وسې ترسو پرې چې زم من امنیتی او دفاعی قوا وی وطنيګي چې د قوي او دایمي ثبات لپاره کار وکړي شما رئیس درونه شای شورای اسلامي همستین تازه تشیل جدیده هم اعلان کردنرئس منین اعضا شورا و مورددر بهای با باورست ا شورا ال صلح در مقت باتوجهبه انک در ذشته خل موفقنبوه تنها در اخرین مورد با اقا حمتیار تانسته صلح نه با طالبا ه صور ناتهب الباابه نتهبتر هده پور د سول ال شر ارونهد Uh, زیاد یوهی uh, uh, مهمه خبره چې لمرې د افغانان په خلکو کې یو ملی اجماع درمنس کېدل له فارې کوي کار کړی ده د دا. uh, سور دالشورا د مرکز مثلا د سولې شورا په خوانی رئیس شهید استاد برهان جن درباني په هم دې برخه کې uh, د شهادت جام نوش ک تر 200 پورې نور د سولې دالشورا مختلف uh, د ولایتو غری شهادت ثور رسیدل او ډیر زیات کارونه وکړل د یو مليجمال فار بستر مساحت او په مالیسه ته هم ترپندوزره زیات وسلوال مخالفین د سول بهیر تراول اوس هم د پروسی تغییر کړای دا او ان شاء الله زه مطمئنم چې د نوي ستراتیجی ب... د نوي راجم د نوي ستراتیجی پرناکه به با... چې زیاتره تمرکز به با... دا ځل مستقیم په هغه عوامل باندې چې هغه د جګړې سبب کیږي په مختلفو ولایتونو او سوالو یو کلی کې د یو په تشخيص او د یو په حل کولو کې د مرکزي حکومت سره همکارۍ لازم کېدایي مقتې شورای ali sol نتیجه مثبت خواهد درلود مطلق په تور د مثال جنګ درگذشته در اخوی رزم جنگ مختلف عوامل لري تنا د جنگ عامل ما مخ درته ټول چې ایديولوژي نه ده مثلا ځینی ناراضي سیاسي ناراضي ځینی انصار د قدرت په په مختلفو محلي ادارو کې د ځینو افرادو کړنې او د دخي حکومتاري نشټون دا ټول هغه شاين دي چې خلکي بلې خواته روان کړی دي د سولې شورا په دې ټولو باندې تمرکز کوي همدارنګ به د وسلوالو مخالفینو سره د تماس رابيتي لپاره له موثری او موثری تر کینه د ځل کار وخريشته سره ولبنده دغه تماسونه برقرر سيو بل اخر په یو اساسي مذاکرات باندې منتج شي نه ای امیدوري شمه بر میګرده په اقدامات خو شورا لی سول و یا هم شومیشد استراتیج گفتین و یا هم بر میګرده په خوشبینیو ریکومندیکو ها متخلقه نه د سول اعلی شورا او د افغانستان حکومت مشترک کنده دیدی د فاره ام په ستراتیجی کار کړی دا د سولاله شور اغه وظایف چې د سولې د اعلی شورا دی حقوقي بد حکومت سره په دیاردول محمد واقع کیږي او یو سرتاسری کمپاین بد افغانستان د سیاسيونو مدني ټولونو قومي شوراګانو میرمنو دوانانو سره کیږي تر څو چې شما را به نومو په طرف مذاکرہ کنندنه مشه نوثاقي اخلاق چې موږ شما به باور سم چې شورا د دې مقتد ترسیل مثبت حالت داشت مطلق نظر اعظم دی ته چې د زلبہ من ډېرې رزاکارې کمیټې ولرو د ولماو د میرمنو د ځوانانو چې د ټول ولسم همکاري رسولي په برخه کې واخلو او زمینا په اطرافو کې مسایدو کو لمرنې شي چې رسول په برخه کې د اعتماد په ځای د حاکم ملولو د څنګه وکول شو د باور او د اعتماد په ځای حاکم کوڅ وسلوال مخالفین دغه باور او د اعتماد په ځای په حاکم دلسره د حکومت سره مذاکرات وکړي آقای خپلواک شما خوشبینی مطرح میکنین مبنی برای اینکه که شورای عالی سال در مذاکره با طالبا پس از این نتیجه خوب خواهد داشت و پیشرفت خواهد داشت در زمان آقای کرزه پول های فراوان آمد با آدرس شورا مصرف شد اما طالبا حاضر نشد حتی طالبا حکمت افغانستان طرف مذاکره خود نمیدونن بارها گفتن که ما با امریکایی ها مستقیم مذاکره میکنیم چیگونه آل که کمک ها هم با شورا کم شده و قطع شده امکانات مالی هم شما ندارید شيبر شوم امیدواری مې ته کې مې ان کې شورا ی الیصول ان بار موفق هو شي اول خو د سولې شورا کار ډیر په مالکومکونو پور نه تړلی دا یو ملی پروسه ده او په دې کې به بر ټول برخه اخلي کنړیوال کومکونه وکنی وي د افغانستان هر فرد د مکلفیت لري چې په سولې کې قوي ونده وکړي او د سولې د یالي شورا غړي د سولې محترم رئیس ماوینین او اجراییه شورا ټول پام دیتا هود چې په دې برخه کې بيدوند مال امکاناتونه همکارو کې دوه مسله دا ده چې د افغانستان د حکومت د سولې پیغام او د سولې د شورا پیغام تر دې حدا پوري د افغانستان مخالفینو ته په درسته توګه رسیدلی ده او زه په دې متعيق نه یم چې پراتون کې څو میاشتو کې به موږ پام دې برخه کې د یو لوی پرمختګ ان شاء الله شیدان یو د اصول دی پروسینا د نړیوالو حمایت هغه هم د خابل پروسینا د په دې دلالت کوي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت د خپل برنامې نه چې د افغانستان د معزلي لپاره سیاسي حل لار پیدا کی متلقا هیمات او ملاتل پنړیواله ساته او په سیمهزه ساته موجود ده بي د شک چې د سیمهزنی هوادونه د سولې په برخه کې له حغج منی چې باید د سرترا سوال وي یا حغه الزامات چې په دې باندې دی دی, دی غوې د رفقولو پر اقدامات کړی نه دی کړی مګر امیدواری درته چې د نړیوالو حمایت د افغانستان د سولې پروسې نه به انشاءالله یو څه تحولات په دې خب حکومت افغانستان هم در مورد طالبا بیشتر دو دیدگاه میکنه از یک طرف بحث شورای عالی صلح و صلح هم مطرح میکنه از یک طرف از آینه که پاکستان به طالبا نگاه میکنه شما چگونه به این نتیجه میرسین که رهبری گروه طالبان که با تمامی قوت در برابر نظام افغانستان در یکونیم دهی گذشته جنگیده به مو شورا یال رسول ورته مذاکرشه یو شې چې تاسو او ځیني مطبوعات او ځیني خلک دروست نه عقل او تروس کوي نه دا قسط چې هغه تفکیک کوسي د دې چې که تاسو شاید تیرفته هم ولسمشر د سولې د شورا محترم رئیس او غړو د معرفي په غونډه کې وي لې شومګ د پاکستان دانه غړو چې د طالبان د مذاکرات مستربړي من هم نه حاسي دوو دولتونو د پاکستان سره جديد ستونجلرو او غواړو چې دغه د حل فارعې اصول نړیدي پاکستان سره وکړو په مواردو کې چې دوه هیوادونو اختلاف او مشکلات دي دا باید فرق کو دي سره من په دې عقیده یم چې لکه څنګه چې د اسلامي سره بین الافغانی مذاکرات کامیاب شول که چیرته بیرونی مداخله نه وي که چیرته د پاکستان و و پا او د نورو هیوادو مداخله نه وي منګ په دې متيقین یم چې افغانستان د جرګود او مرکو په هیواد ده منګ په اسانه رسیدل شي چې د بین الافغانی مذاکرات لاره Taliban سره یو اساسي سوله ته ورسیږي یک بور ديګر ټاکید میکونم چې شما نگران از ائتلافای کی بل علی حکومت شما صورت میگیره نگران نسی زه هم چې د غثی تلیفون چې هغه د افغانستان د اساسي قانون په چوکاټ کې وي او هغه د سیاسي اعزاب او د قوانینو په چوکاټ کې وي ملي ګډ کران وخت وي د افغانستان په ګټه وي اموې خوښدار ور حکومت است د سیاسي اپوزيشن او د منتقدینو د حکومت تل بې له شک نقد او حکومت وي مثلا هر فرد افغانستان کغه Uh, مشرده و رهبردو افراد د uh, اسهاتو غختن کې د هي حکومتداري غختن کوي تد حکومت لپاره هوښدار نه ده uh, موږ مکلفیت لري حکومت مکلفیت لري چې څومره چې حکومتداري تقییکوال شي پدې باندې کار وکړي څومره چې فساد کوژد مبارزه کوي څو پدې باندې کار وکړي څومره چې اصلاحات راوستل شي د بهبود د ادارو لپاره پدې باندې غوږي ز د حشدار لپاره د شي نه ګورم چې یوه کلی د حشدار کلمه وي اما مقامت ناروږي شما ګرد هم جمع اعلانې صادر میکوننه موارد مشخص هم به درځي حکومت مطرح میکونې حشدار نشي څه مثلا خب شما اعلانې راخوانئ در اونځه په وضوحات مطرح شده بود که به خواستای این افراد که این افراد که آقای دوستان آقای عطا آمد نور به از یا رسیدگی شود به طور مثال مثلا تظاهراتی که در کابل صورت گرفت و بخشند در کابل تظاهرات و گفتن در تحقیقات و چه پیغه افغانستان حکومت اجرات کردی لوی سرانوالی پدی بانی کار کردی یا این خوابات موضوع در افغانستان حکومت و جلت به جمهور رئیس برنامه دا چې د افغانستان په انتخاباتو کې ټول <سؤال> سیاسيون مدني ټولنه ملي شورا او مختلف ټولنې یو اجماع ورسېږي چې په څډه ول انتخاباتو د کوم شرایطو لاندې کوم پروسې لاندې په انتخاباتو باندې د شفافیت کومې کومې پروسه تطبیقو د بہترین نظارت لپاره د بهترین شفافیت لپاره موثر انتخاباته لپاره د افغانستان د خلکو کې د قنعت حاصلول انتخاباته لپاره څه ډول میکانیزمونه لري خوصه چې موږ شما وجا مې ده د د د د افغانستان جمهوریت اعلان کړي دا په دې باندې ټولو ګوندونو سره کینی ځکه چې انتخاباته یو ملي پروسه ده او په دې کې باید د افغانستان ټول اقشار سیاسي ګوندونه سیاسي جیرانونه برخه واخلئ تر څو پرچی مطمئن سي مدني ټولنې سیاسي آزاد او نړیوال ټولنه د افغانستان د انتخابات انتخاباتو څارنې او د تمنګ هر کله وي د انتخاباتو کې اصلاحات ته هم د الفاردي چې شفافیت را منځسي د هيستول مستونزره د حکومت د کارطلبي کوي او لو سياسي نو زل بیا غواړو له مدني ټولنې زل بیا غواړو له غنیادو چې په انتخاباتو باندې کار کوي او د ملي شورا نو زل بیا غواړو چې د انتخاباتو د سمون اصلاح او د کوي نظارت لپاره من سرپد کې همکاري وکړي چې انتخاباتو پروسه مستقله شفاف او له هیڅ ډول لاسوهنې له هر ډول لاسوهنې پاک وي او هي څوک په انتخاباتو کې کاره حکومت کاره محلي چارواکي کاره زورواکان دي کار څوک د لاس ونونه کی بلکې دا سي انتخاباته چې د افغانستان د خلکو ارزو وي چې برخه واخلي دلته من دقت طلبه کوي او غوښتنه کول ټولنه چې نور هم په دې کې راولاندي سي او په دې کې یو ملي اجماع ته ورسيږي چې په سړول باندې انتخاباته شو موږ پوښتنه وکړو چې کجای حرفه شون هوښدار بود سرپرست رئیس جامعته اسلامي او سرپرست وزارت خارجه افغانستان په وضاحت ووت چې ما به دشمنانو درونه نظام تفسیروب میکنیم ای وګشدار نش چی اس مطلقاً من همدا وړو چی هغه افراد او اشخاص چې په داخل دي نظام کی وی او نظام تخریبوي باید واضح سي معلوم سي او پزيد اقدام وس نه از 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 هدف از و افراد درونی دشمن درونی نظام او افراد القهر کو دوسه در هر کس ننیدم ار ارک ثنا یو فرد نه د ارک په دې ارک ټول موجود دي په امنه چوراک ټول موجود دي وزیر د خارجه حمد امنه چورغهړی ده وزیر د داخله هم د امنه چورغهړی درېستي امنیتی ملي وزیر دفاع د امنه چورغهړی ده او د د ټولو فریضه ده د مطبوعات فریضه ده د ټولو مدني ټولو نو سیاسي ګوندونو فریضه ده هغه افراد او اشخاص چې هغه د افغانستان ملي ګټه تشبن نوي هغه د افغانستان ارضی تمامیت تشبن نوي هغه د پردوې جاسانو دی اړون باندی او د افغانستان د خلکو من دغه په اړوند باندې په مشترک اقدامو کې د اقدام ته مګ لا بای کوي چې راځي را مخکشو او ټول هغه افراد او اشخاص چې دغه د افغانستان ملي ګډ ټجمن نه وي دغه پزید باندې اقدام وکړو او هغه څوک چې د افغانستان د نظام پزید وي د افغانستان د خلکو پزید وي د افغانستان د ملي ګډ پزید وي د افغانستان د اساسي قانون پزید وي دغه په اړوند باندې ټول ګوندونه خلک مطبوعات یو ځای ودرې کو دای دا مثبت غږ د موږ مرطلبي کوي اجراسي حسابو کو كوم چاروا کی کوم افراد کوم اشخاص په کوم ځای کې څومره دول موصیر او ځپنې اجرا کوي یا یا یی د پروډوی په ګټ باندې اجرا کوي چې دغه په اړوند اقدام وکړو د د هر افغان مخاسته وغاکته چې موږ غوړ طلبای کوو سپاز درمه خوای خپل وکړو درمه اوجیم امشب واه شما هم تشکر مینوم عزيز تا برنوی باد خوندو نګور